السلام علیکم، زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری حنیف الله. نن زموږ د ویډیو ټاپک دی یوټیوب چینل په نمبر باندې ویریفاید کول. ځکه چې چېرته دا چینل ویریفاید نه کړي، ستا نوی چینل دی یا د زوړ چینل دی خو ویریفاید کړی دی نه دی په نمبر باندې، نو د دریو مسلو سره مخ یې. اول نمبر ته خپل چینل نه د 15 منټ نه سیوا ویډیو نشي اپلوډ کولی. دویم نمبر ته کسټم تمنیل په دغه نشي لګولی په ویډیو باندې. دریم نمبر ته لایو سټریمینګ د دغه چینل نه نشي راتللی. نو که ته د خپل چینل ویریفاید کړې نو ته به د 15 منټ نه سیوا ویډیو هم اپلوډ کولی شي او کسټم تمنیل به هم لګولی شي په ویډیو باندې او لایو سټریمینګ به هم کولی شي. په تیرو ویډیوګانو کې مونږ لوستلي چې د ګوګل اکاونټ څنګه جوړیږي، د یوټیوب چینل څنګه جوړیږي او بینر د هغې لپاره څنګه جوړیږي. په نننۍ ویډیو کې بس تاسو ته ښیم چې دغه چینل څنګه ویریفاید کیږي په نمبر باندې. ویډیو پوره وګورئ، د خپلو ملګرو سره لازمي شیر کړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ. نو زه چې ځو سکرین سایډ ته چې دغه څنګه ویریفاید کیږي. رابه شئ کروم ته، په کروم کې به سرچ کړئ studio.youtube.com. دا به سرچ کړئ. سرچ هم کو دې ځای کې دا سیټینګ تاسو ته ښکاري، دا دی زه یې زوم کوم آینده. دا سیټینګ دا دی، دا سیټینګ درته ښکاري. په دې سیټینګ باندې به کلیک وکړئ داسې چې سیټینګ هم کله کولاو شو. دې ځای کې تاسو ته ښکاري دا دی چینل، دا دی دا چینل. په دې چینل باندې به کلیک وکړئ. دا به لږ داسې ویسئ. دلته ورکړی ایډوانس سیټینګ، دا دی یو د بیسک انفو، یو د ایډوانس سیټینګ، یو د فیچر الیجیبیلیټي. تاسو به په دې فیچر الیجیبیلیټي باندې کلیک وکړئ. دلته دې باندې به داسې کلیک واخلئ، صحیح ده. دغه باندې کلیک وکړو. دې ځای کې دا دی ښکاري سټینډرډ فیچر، انټرمیډیټ فیچر او ایډوانس فیچر. تاسو به په دې دویم نمبر باندې کلیک وکړئ، په دې انټرمیډیټ فیچر باندې. دې باندې به دلته کلیک وکړئ. لږ به داسې ښکته راشئ. دا دی چې په دغه باندې کلیک وکړو، دا به داسې راواوړي، داسې به راشئ. دلته ویریفای فون نمبر، په دې باندې به کلیک وکړئ. دې ځای کې دا کنټري ورکړي، تاسو چې کوم کنټري سره تعلق لرئ هغه کنټري تاسو په دې کې سلیکټ کولی شئ. اینی کنټري تاسو سلیکټ کولی شئ په دې کې چې کوم ملک یې وي. زه پاکستان سلیکټ کوم. دې کې به تاسو د فون نمبر ور واچوئ. داسې او په دې ګیټ کوډ په دې باندې به کلیک وکړئ. دې ځای به کوډ ور واچوئ چې کوم کوډ تاسو ته دغه نمبر ته راغلی. زه پکې را کوډ ور اچوم. دا د شپږو انچو کوډ دی چې دا هم کله ور واچوئ، بیا په دې سبمیټ باندې کلیک وکړئ. فون نمبر ویریفاید. کنګریچولیشن یور فون نمبر از ناو ویریفاید. نو دغه اسانه طریقه ده. په دغه طریقه باندې تاسو د خپل فون نمبر تاسو ویریفاید کولی شئ. ګوره فون نمبر ویریفاید شو، انیبل شو. دغه دی تاسو ته ښکاري د سکرین باندې. وختي کو تاسو لیدلی دا الیجیبل و دغه شانته کې، لکه څنګه چې دا ایډوانس فیچر دی دغه شانته کې الیجیبل اوس انیبل شو. صحیح شوله. ستاسو فون نمبر ویریفاید شو. انشاءالله په بله ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې ویډیو څنګه اپلوډ کیږي، ټیګز وغیره پې څنګه لګو او کسټم تمنیل به په هغې باندې موږ څنګه لګو، تمنیل به په څه شي باندې جوړو. نو د بلې ویډیو پورې ماله راکړئ اجازت. د لوی الله په لوی امان.